مونږ پرون دا خبره کړې وه چې زموږ سنت طریقه دا ده چې انسان کله لمونځ کوي ودرېږي نو تکبیر تحریمه به څنګه کوي؟ نو تکبیر تحریمه لپاره به سر نه ښکته کوي چې داسې کوي. نن دا خبره ذکر کوي چې ان یرفع یدیه قبل التحریمة حذاء الاذنین. کله چې انسان تکبیر تحریمه کوي نو دا مټې ګوتې به د غوږونو سره برابروي، دې ته حذاء الاذنین سره برابروي. زنانه به اوږو سره برابروي او نارینه به د غوږونو پوسکو سره. او درېیمه خبره دا ده چې دې به خیال ساتي چې دې د لاسونه قبلې ته مخامخ راغلي. زیاتره چې کله تکبیر تحریمه کوي خلک داسې کوي الله اکبر، داسې به نه راولي لاسونه. تکبیر تحریمه کې به لاسونه بلکل د قبلې ته مخامخ، سر به نه ښکته کوي، نیغ به ولاړي، ګوتې برابر کړي او د لاسونه تلي چې وي مخامخ هغه قبلې ته مخامخ کړي. صحیح ده که نه حاجي صاحب؟ دا د تکبیر تحریمي